ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. مهیب وایي د افغان جګړې د پای لپاره د طالبانو له څلورو ډلو سره سوله وشي. د افغانستان د جمهور رئیس ملي امنیت سلاکار حمدالله مهیب وایي د طالبانو له ټولو ډلو سره باید سوله وشي. هاخوا طالبانو د مهیب خبرې رد کړي او د طالبانو پر یووالي ټینګار کړي. د جنوبي کوریا هونس ګلوبل کمپنی د سپوټنیک وی تولید تاسیسات جوړوي. د جنوبي کوریا یوه کمپنی به د هغه کنسرسیوم په راس کې وي چې میاشت کې د کورونا ویروس پر ضد د روسیې د سپوټنیک وی واکسین سرویجنه ډوز تولیدوي. د ناټو له وتلو وروسته هم ملګرو ملتونه افغانستان کې خپل ماموریت پر مخ بیایي. ملګرو ملتونه وایي په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو او ناټو سرتیرو له وتلو وروسته هم خپل سیاسي او بشري ماموریت ته دوام ورکوي. او فرانسه او جرمني له اوکراین سره د روسیې پر لمسوونکو اقداماتو غږېدلي. د فرانسې، جرمني او اوکراین مشرانو پرون د جمعې په ورځ پر پاریس کې د روسیې وروستیو لمسوونکو اقداماتو پر وړاندې خبرې کړي.